بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون مخياتون کی تذکرہ د نسب مبارکی وا بیا ورپسې د خلقو ته زجرو په اعتراضونو باندې په تپوسونو باندې فضول سوالونه فضول تپوسونه مکوي ادب مومنانو ته په دې باندې چې تاسو دا خلقو پشان کار مکوي بے ځای تپوسونه مکوي د خلقو موسی علیہ السلام تنکړ موسی علیہ السلام نے مختلف قسم سوالونه تپوسونه وکول سر تپوسونه خود هغه په قریب مبارک کې وچا پیر شو بیا تذکره ده دیوا چې دا خلق دا داسې حسدګر خلق دی په تاسو باندې خیر پیرزو نه دی دی واړي چې تاسو دې د ایمان نه واړئ د قرآن کریم نه تاسو واړئ دا ولې د دې دا زړونو کې د حسد او د کینې د وجې نه الله رب العزت وایي چې ځان مخته واړوئ معافی کوئ ظاهر کې په یو معاشره کې اوسیدونکي خلک یې نو داسې حالت به راځي نو تاسو معاشره کې به ډېره زیاته ګزاره کوئ مخته واړوئ کینې ورسره مه د زړونو نه د خپلو زړونو نه د دې هغه مینه محبت لرې کوئ بایکاټ ورسره وکئ وس دیزه کې امور مصلحه ذکر کوي د پاره د مؤمنانو دغه خو بعضی کارونو چې هغه وشو کېږي د مانځه سره د الله سره تعلق د مانځه په ذریعه باندې د مال سره زیات مینا محبت نه کول بلکې مال کې چې کوم حقونه دي هغه ورکول دا څنګه چې مال سره مینا محبت شروع کې د الله حق دی نه ورکې چا چې مخکې ځان له سهولې کوي نو دا هغه سیله به دلته ملاوي بیا د یهودیانو بلې او قباحت ذکر کاو چې جنت ته بل څوک نه ځي مخکې داسې څه خبرې کړې دلته کې بیا د هغې تذکره کوي وایي یهودیان به جنت ته ځي یا به نصرانیان ځي یا د دې خبره په دې طریقې باندې وه چې یهودیان ووایي چې یهودیان به جنت ته ځي نصرانیان ووایي چې نه نصرانیان به جنت ته ځي دا د دې غلط خبرې دروغ خبرې بے دلیل خبرې وي الله وی داسې نه ده هغه څوک بزي چې خپل ځان الله ته تابع کړو ایمان راوړ دې موحد شو مؤمن شو
او متبع د سنت شو نو دی به جنت ته ځي. جنت ته چې لاړ شي نو هلته کې یا د مړ نه وروستو د ده حال بسې لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. ورپسې بیا د یهودیانو د یو بل بېعزتي هغه ذکر کوي. یهودیان دي نصرانیان دي. یهودیان نصرانیانو ته وایي دا هېڅ نه دي، نصرانیان یهودیانو مبارک کې لګیا دي چې دا هېڅ نه دي. حال دا دی چې دواړه کتاب لولي. مسلمانانو خبره کې راولي چې مسلمانان چې اوس خبرې کوي چې دا یهودیان دا کافر دي، دی به جهنم ته ځي، دا نصرانیان دا هم کافر دي، دی به جهنم ته ځي. دا خبره خو مسلمانو ګویا کې کوي. مسلمان چې کوي نه په دې مخکې خبره باندې کوي. کم چې یهودیان وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دور نه مخکې یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې هم، لیکن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر ورته نه ورسېدلی او هغه په هغې حالت کې مړ شوی و. نه هغه په خپل دین حق دین باندې مړل، د هغې حساب کتاب الله به کوي. ایمان یې وو نو جنت ته به ځي. دغه یهودیان دي که دغه نصرانیان دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې دي چې په حق دین باندې وو او په هغې باندې مړه شوي دي نو جنت ته به ځي. و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر راغی او دی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان را نه وړو نو دی په دې باندې کافر شو. چې پیغمبر نه مني، د پیغمبر د راتلو نه وروستو بیا خو دا کافر شو. چې کافر شو نو بیا کافر مشرک جنت ته نشي تللی، د هغې ځای جهنم دی. دا یې تذکره کوي. بیا د دې بعضې نور بد خصلتونه هغه ذکر کوي. د جماعتونو خبره به راځي، جماعتونو نه خلک منع کوي. د هغې الله رب العزت د هغې جواب کوي. تاسو خفه کېږئ ما که د جومات مې ومنع کړي نو لویه دنیا ده، لویه ځمکه ده، بل ځای ته لاړ شئ، بل طرف ته مخ کوئ. دلته یوازې په دې کې نه دی. دا یې تذکره کوي. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة او قائم و ایمان سره ورکوئ زکات. منځ قایمول دي، منځ د رواج ورکول دي. منځ داسې کول دي چې په کور کې څوک بې لمانځه پاتې نشي، بې مانځه پاتې نشي. منځ داسې کول دي چې دا په صحیح وختونو باندې کول دي. منځ په داسې طریقې کې چې دا ارکان بوله صحیح ادا کې، تعدیل ارکان سره. ناقیم الصلاة دا منځ قائم وای، مانځه رواج ورکوي. مانځه ټیم شو نو بیا بل کار نه کوي. اول منځ دی نو منځ کوه وکړه، نو بیا وروسته څه کوې که وکړه، دنیوي کارونه نه کوه. وآتوا الزکاة او زکات ورکوئ. منځ قایمول دي بدني عبادت دی. آتوا الزکات، زکات ورکول مالی عبادت دی. دا بکینو دا اللہ دپارا بے کے وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ. او کم چی مخی لگی تاسو دا قلزانو دا پارا من خیر دا خیرنا تجدوه عند اللہ نموی بید اللہ سرا. کم عمل چیو کرلن نات کی قیامت کے میلاوی کی بدتا، قبر کے برزخ کے میلاوی داغی بدلا و میلاوی یاد تکی. دلته کې چې څومره کارونه کولېږي نو دا نه چې دا وکړی شو لاړو ختم شو، نه دا د الله سره هلته کې محفوظ دي. نو وما تقدموا لانفسکم من خیر، هغه چې مخکې لګئ تاسو د خپل ځانو دپاره د خپلې فایدې دپاره من خیر د مال نه یا من خیر د خیر نه. خیر څه شی دی؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه
خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بہترین تحفہ بہترین ڈالی بہترین کار چیزے ناغا کار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے داغت طریقہ دا داغت سنت تھی. نو تجیدو عند اللہ مومی بید اللہ سرا داغی اجر و ثواب پانتگی دا اللہ سرا ملاوی گی. ان اللہ بما تعملون بصیر یقین اللہ پاسمان تاسے کوئی لدن کہہ رہے اللہ بصیر نے اللہ لدن کہہ رہے اللہ ہر سیدی ہر سبانے اللہ پوانے بجے سجنہ داسنی چاہبت تاتا مخکاری تاتا محسوسی اللہ رب العزت کو ہر سبانے پوانے پاگا کہ محسوسات کیوں کہا غیر محسوس تھی. ستا لیدو دا اللہ لیدو شان نگی اللہ آغا سعینی چی دینے نے اللہ تا آغا سا معلوم دی چی تا تردی معلوم. وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارًا. وَإِذَا خَلَقْ چرے داخل بنشی جنتا مگر سوچی یہودی یا نصرانی. داو یا خبر دا سلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لئے وی الکفر کلهم ملت واحدہ کفر ٹولیو ملت تے کافران چیئے دا مسلمان کو مقابل کے ٹولیو دی دلی پر ٹول مقابل کے یو مسلمان دے دا کافر کاغا یہودی دے کاغا نصرانی دے کاغا مجوسی دے کاغا ہندو دے کاغا سکھ دے کاغا بلے بلے سمر چی دا ٹول پیو طرف بانی دی مسلمان دا بل طرف دے مقابل لے دو نو دا کافر دا مسلمان دا یو دین دا مسلمان مقابلہ کی ہوئی او جنت دا کزین یہودی بزی آمن اسرانی زی مسلمان بنزی ہوئی. اللہ میں تل کا مانی ہوں دا دی درو خبری دی دا دی خواہشات و خبری دا دی خیالات دی. ندی مسلمان تا یو دین زکر دا سی ہوئی یہودی بزی ہوئی نصرانی بزی بل بلن مسلمان بنزی ہوئی. اور بزی اللہ پاکی میں رد کی بلا من اسلم وجہو للہ. دویم خبر دا دا خبر چیشی الکفر کلهم ملت واحدہ دا سمرا کافر چی دی دا مسلمان مقابل کی یو دی اگر ہر مومی چی دیں آئی بسی مزا عرض چی دی کچھ دے کافر نو دا آغی بل کافر مرست وکی امداد وکی سنگ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مومن پر بارکی ویڈیو لیکن مومنان آکار نہ کی گا. المومنوں کا جسد واحد مومن دا یو بدن پشان دے اشتکا عنہ اشتکا کلو و اشتکا راسو اشتکا کلو. کہ دا پستر کے بائیں تکلیفی نٹول بدن بھی آرام ہے کہ دا پستر بائیں تکلیفی نٹول بدن بھی آرام ہے. دا مومنان ٹول چی سمر دی آغا پا مشرق کی دی کہ وہ مغرب کی دی کہ پشمال کی دی کہ جنوب کی دی دا ٹول دا یو بدن پشان دی دا با یو موٹی دا با یو بدنی انت کی کہ آغا پا ہر زیگی عربستان دے گو انگلستان دے کافرستان دے ہر شیئی دے آگے کہ وہ مسلمان اسی گی آگا بانے انت کی تکلیف دے دندگی دا مسلمان بمبے آرام ہوئی دا آگا پا جمان دا آگا پا غم کی ہوئی دا آگا پا تکلیف کی بہشری کی ناکہ دا فلسطین دے او کاغا دا چیش نیا دیا کاغا نور دے او نور دی ہر زی چی دی وہ چی دے مسلمان دا ٹول مسلمان با دا آگا پا غم و فکر کی لیکن مسلمان دا کہا کہ مسلمان ہو دے مسلمان دا مسلمان پر لحاظ سرا دا ڈلے دا جماعت پر لحاظ سرا دا نور و سمر چی کافر دی آگی پا یو یو چی واق لے نو دا آگی نسیت دی چی ٹول کافر یو طرف تکی نو بیا مسلمان کم دے مسلمان بیا الگ دی.
مشرانو خبره کوله وی چې د دې کافرو مثال دا د ژوندې د دوه کولونو دی کله چې د دې په منځ کې دانه نه وي نو دې یو بل نه لري لري ولاړي یو بل څنګه لري او کله چې د دې منځ ته دانه راشي نه کافر چې کله هر یو ډول چې دا نو یو جدای بل و جدای او چې کله منځ ته مسلمان راغی نو یو بل پاسه نه خپل لګي یو بل بلان دې نه خپل لګي چې دا مسلمان دې په طریقې سره وچغي دې مېده شي دغه کوشش دا هر کافر لیا ہے یو په دغه وجه باندې او یاد دا چې دا په دې طریقې باندې وی چې هر یو سړي خپل خبره کوله يهوديان وي چې چرې داخل ونشي جنت ته مگر يهودي نصرانيان وي چرې داخل ونشي جنت ته مگر هغه څوک چې نصراني به داخلي هر یو سړی وي او خبره به دا هغه چا صحیح چې هغه الله او صحیح وي تلک امانیهم الله وی دا د دې درو خبرې دي دا د دې امانی دي دا د دې آسه وجبوچا پزړو امیدونه دي دا د دې درو خیالات دي قل هاتوا برهانکم امانی دي دا د دې خواهشات دي به دلیل خبرې دي قل هاتوا برهانکم متوائر راوي دلیل خپل دلیل راوي په باندې یقیني دلیل ان کنتم صادقین که تاسو رښتونی یې کتا سوای يهوديان به جنت تزین په دې باندې مونږ ته دلیل پیش کړي کتا سوای نصرانی به جنت تزین بل منسی نو په دې باندې دلیل پیش کړي ان کنتم صادقین کتا سو رښتونی یې دلیل خو پیش کړي کنه ولې يهوديان سره کتابو نصرانيان سره کتابو نشي پیش کوله الله ای بالا ولنا من اسلم وجهه لله جنت وبل سوق نزي اینا دا څه خبره نه ده يهودي بزي نصراني بزي الله اینا نه دا څه نه ده سا خبره غلط ده من اسلم وجهه لله بلا ولنا یا بلا داسنا دا من اسلم وجهه لله چاچے تابع کو خپل ځان الله ته هو محسن د پدا سال کې چې و دې موحد بازوی موحد مانته محسن چاته وي موحد ته وي مؤمن ته وي بازو مفسرین وي محسن سوک دے آغا سوک دے چاہا تابع دے سنتی اسلم وجهه لله ایمان راوڑاو دے تابع دے سنتوں تابعدار دے سنتوں متبع دے سنتوں نفلو اجرو عند ربی دد پار اجر دد درم سا ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون نبی رب دیوانی نبی غم جل کی یرا بنی مکی بسکی مکی حالات را روا دی راغی بسکی پایراو بھی نہیں ولا میازنون نبو غمجل کی پر سب سے مافات پسی کم کی تیرشی دی بائی بس بغم نکی کاش داسی لکڑے وے ننا غم بنائی لا خوفن علیہم نبی رب دیبانی و نبی غمجل کی تاٹو لار سب ختمی دی پارا چار پارا آغا سوچ آغا متبع دی سنت آپ جنت تزی تم اپنے ځان تابع کرے دا اللہ ایمان راوڑا تابعداری دا پیغمبروں کا تم جنت تزی مخیوی دو ان الذین آمنوا والذین هادوا والنصارى والصابئین والصابئین من آمن بالله والیوم الآخر وعمل صالحا بنو مائیں کامیابی نشتے بنو مائیں کسو ذات مومن ہوئی ذات مسلمان ہوئی ظالموں میں خودے دے مومن ظالموں میں خودے دے مسلمان مسلم ظالموں میں خودے دے
عبداللہ دا اللہ بندو، عبد الرحمن چاہتا نمی خود عبد المومن دا مومن بندے المومن پدے نمونو بائے کامیابی نشتی عمل بانے بخلاصی گی وقالت اليهود ليست النصارى على شيء و یہودیان چی ندی نصرانیان پہ اس شیوانے دا سگے دیو بل تصویر کی یو بل توئی دا اس شہر دے آغت دی توئی دا اس شہر دے دا لیس بھی شہین دی ہوئی وقالت اليهود ليست النصارى على شيء و یہودیان چی ندی نصرانیان پہ اس شیوانے ندی پہ اس شیوانے ندی پہ اس دین بانے وقالت النصارى ليست اليهود على شيء او وی نصرانیان چی ندی یہودیان پہ اس شیوانے دی اس ندی دی پہ اس دین بانے ندی دا بی دین خلق دوئی یہودیان نصرانیان توئی نصرانیان یہودیان توئی وهم یتون الکتاب حالا لیش دوارا طول دیل ولی کتاب کاغی یہودیان دی اغم کتاب ولی کلا نصرانیان دی دیم کتاب ولی یہود نصران دوار صد اللہ طرف میں کتاب ہونے تورات دے انجیل دے دے خاطب کی اس مسلمان رہا مسلمانان سرم کتاب دے گا ہم یتون الکتاب نو تسلیم نہ دے پکار دے اول کم جے مکینی صحیح مسلمانان دی صحیح یہودیان دی صحیح نصرانیان دی ناوی تسلیم نہ کو آگی بار کی دانو آئیو چی آگی اس ندی دیو بل تسلیم نہ دے پکار مسلمان پخبل مسکر گیا دیو بل تسلیم کی دیو بل تسلیم نہ دے پکار بیا خاص کر مولیان پہ بل بل خطی یو ملایو سوئی بل بل سوئی یو خبرو کی اگر ہوئی دے پسے ہوئی ہوئی دے پا غلط دے دب پسے اموز لگی کی ہوئی کل سوئی بعض پسی دروغ بینا شروع کی مولا بھی دروغ ہوئی مولا بھی نبا مولا پسی دروغ ہوئی ہم یتون الکتاب اور دا تصدیق ندے پکار دا غلط خبری ہوئے ندے پکار کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم دی جگہ میں خبری گئی نو دغسی ہوئے بینا کولا کسانو لا یعلمون چی نپوئی دو مثل قولہم دلیل خبری پشان مخی جگہ خلق تیر شیری آگی چی پا خبر میں نپوئی دن نا آغشان خبری تیم کئی دا ملام آغشان دیا گی دے ایم پس مائن ہوئی فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ نالا بفیصلہ گئے دے خلق و منس کے یوم القیامت رب قیامت ورد مائیں فی ما کانو بی اختلفون فاغس گئے چی دے خلق و بگی اختلاف کاؤ دے خلق و چی بسگی اختلاف کاؤ بدین کی اختلاف کاؤ خبر کی اختلاف کاؤ دل یاد دے قرآن بار کی اختلاف کی دل یاد دے پیغمبر پر بار کی اختلاف کی دا سمنا اختلاف کنا جنن پہ دنیا کی چلی گی دا دے فیصلہ با اللہ کے فیصلہ عملی فیصلہ وہ کی زائی کم چے مومنان دی کم چے پہاق دی آغبا جنت تولی او کم چے پناہا قبانی دی کم چے کافر دی مشرکان دی نام جہنم تولی فیصلہ عملی بوش خبر اللہ سے ومن ازلم سبازی خبر رہا اب یہ وش انشاءاللہ وَاقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ او قائم و ایمان صلی اللہ ورکوئی زکاة وما تقدموا لأنفسكم آج مکی لگی تاسو دقلو زانون دپانا دقل فائدے دپانا من خیرین دا خیرنا خیر عمل کوئی مال لے گئی مال ورکوئی صدقہ ورکوئی تجیدو عند اللہ ممی بین اللہ سرا داغی اجر و ثواب بنا اللہ سرا ممی ان اللہ بما تعملون بصیر یقین اللہ پا آسمانی تاثیر کوئی لدن کے لئے وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى اوئی دا خلق لیادی ہوئی خبری گئی لن يدخل الجنة چی چلی داخل ونشی جنتا إلا من كان هودا مگر آسو چی یہودی او نصارى یا نصرانی
یا نصرانیان داسی یہودیان دغسی خبری کئی نو نصرانیان مارشان خبری کئی تلک امانیهم دا دلی درو خبری دی دلی خواہشات خبری دی دا دلی خیالات دی قل هاتوا برهانکم وتوائن راوی دلیل پن کنتم صادقین کے تاثر شری بلا ولنا ولنا یا بلا دا سندا لکسن جس تاسو خیال لے من اسلم وجهه لله داخلی کی وجنت تصوب آغازو کو داخلی کی اسلم جی اسلام راو فرزان تابع کو اسلم وجهه لله تابع کو فرزان اللہ تا وہ محسن خدا سے عال کی دیو مومن دیو متبع سنت دیو موحد فله اجر عند ربه نذر پارا اجر دے رب سلام دد ثواب اللہ سرئی ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون بی رب دیوانے ہم بدی غم جن کی وقالت اليهود ليست النصارى على شيء او یہودیان چی ندی نصرانیان پیشیوانے وقالت النصارى ليست اليهود على شيء او نصرانیان چی ندی یہودیان پیشیوانے ندی اس ندی پر اس دن بانی ندی دا بیدین خلق نوی وهم يتلون الكتاب هذا ليش الوليدي كتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم دارنگے خبر مکولا کسانو چن لا يعلمون چن پویدل مثل قولهم دلیل خبری پشان فالله يحكم بينهم نالا با فیصلہ کی دلی کو منز کے قیامت کو رضمائیں فيما كانوا فيه يختلفون فاغس کے خلق کو بگی اختلاف کہو اللہ حضرت قرآن سنت بنا